نحمده ونصلي على رسوله الكريم وما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طول پستیج نوست مو طول محترم مشرونو پد تلار کی نوست زونونو ومزولو کشرونو السلام علیکم طول نوال خود صادق پختو ادبی جرگی تیری دی مشرتابا او دی طول کارکون کو دی زلت تل نمانن ډیر په مینه مو ته دوات روکړو د ډار په خار کې به باغی باغی لهجه عامه کړم د ډار په خار کې به باغی باغی لهجه عامه کړم زه به کیسې وکم داسې چې کیسه عامه کړم د ډار په خار کې به باغی باغی لهجه عامه کړم زه به کیسې وکم داسې چې کیسه عامه کړم زه خو د پټو نندارو هر یو کردار پیژنم زه خو د پټو نندارو هر یو کردار پیژنم ته بینایی پیدا کړه زه به تماشا عامه کړم زه خو د پټو نندارو هر یو کردار پیژنم ته بینایی پیدا کړه زه به تماشا عامه کړم او راځه چې دواړه خپل خپل کار ته خپل خپل کار وایو راځه چې دواړه خپل خپل کار ته خپل خپل کار ووایو ته زغم رایوځای کا ما پرېږده چې نغمه عامه کړم مننه جي راځه چې دواړه خپل خپل کار ته خپل خپل کار ووایو ته زغم رایوځای کا ما پرېږده چې نغمه عامه کړم او تا په ازغن لار د تګ ویره خوره کړه لاړې تا پاسغن لار د تګ ویره خوره کړه لارې زه به نر هله یم چې دلته حوصله عامه کړم او تورتمه ټکې ټکې سوز مې کړو تقسیم مو تشری تورتمه ټکې ټکې سوز مې کړو تقسیم او تشری څراغ زر د شړندو ته د جلوه عامه کړم او چې مستی د اباسین وي او پاکی د زمزم چې مستی د اباسین وي او پاکی د زمزم عاجی دعا کوه چې داسې زمزم عامه کړم چې پاکی چې مستی د اباسین وي او پاکی د زمزم عاجی دعا کوه چې داسې زمزم عامه کړم او ممتاز پورته مې بیرغ کړو د بدمست غزل ممتاز پورته مې بیرغ کړو د بدمست غزل گنینو حکم خو دا چې قصیده عامه کړم تیر من خدای دې وکړي څه دې سحر صاحب خبره یو حکم ومنل شي او مو ټول په شریکه په دې وتوانیږو سدی خو عظیم خوشحال بابا د ستر خوشحال بابا دا جشن مو هر کول کو زه د خپل طرفنه د مشال ادبی ټولنې د طرفنه دغو ملګرو ته مکمل د مرستې ډاډ ورکوم چې موږ به د سره اوګا په اوګا په دې خبرې کې ولوړو یو دوه سکنډه به تاسو نور خرم احساس صاحب او سحر صاحب خبرې وکړي یقینا ډېرې ګټورې خبرې وي هغه کې یو دوه درې مشترکې نقطې دي زه مغه راخلم احساس صاحب دا خبره وکړه څه نن دنیا څه کومه ده دا د کتاب دنیا ده د پوهې دنیا ده د علم رڼا ده د آگاهي دنیا ده بل احساس صاحب خبره وکړه زموږ په ډسکورس یا په نریټیو زموږ خبر وو موږ سره خپل نظر وي تش سترګې نه وي نظر آوي ویژن او سحر صاحب خبره وکړه چې د خوشحال بابا په دې ټټوبي کې متاسفانه بدبختانه د مو بچي د مو کشرون هغه پښتو لوستای نه شي څو پښتو نه شي لوستای خوشحال به څنګه لولي څو خوشحال نه شي لوستای څه سحر صاحب ورته اشاره وکړه څه خوشحال یو تحریک وو په دې به څنګه مو پوهېږو څه خوشحال تحریک یمو
کشرانو ته په دې کې زه هیڅ ګناه نه ګورم. کتابونه په نصاب کې شامل وي، په نصاب کې پښتو چیرته ده؟ بچی به څنګه پښتو لولي؟ احساس صاحب وه کیس دا د کتاب دنیا ده، دا دنیا څه جنگ ګټي خلک یې په نصاب کې ګټي، خلک یې په میدان کې اوس جنګونه نه کیږي، په نصاب کې جنگ کیږي. دی مو په نصاب کې دی مو ژبه نشته. ها احساس صاحب د کتاب خبره وکړه، کتابونه خو په سکولونو کې وي، په ښوونځیو کې وي، په کالجونو کې وي، په پوهنتونونو کې وي. دی مو ښوونځیو سره کومې لیبې وشوې؟ خو په بومونو ولوزولو. بله ورځ د پی ایس واقعه، د اګریکلچر یونیورسټي واقعه، د باچا خان پوهنتون واقعه، داسې خو څوک سکول نه پرېږدي، کالج نه پرېږدي، کتاب نه پرېږدي، قلم نه پرېږدي. د ډسکورس او د نریټیوس کومه خبره ده، ټول ملګري مو په دې پوه یو چې د بالادستو خلکو خپله یو نریټیو وي، خپل یو ډسکورس وي دي هغو، او د خپل ډسکورس د خورولو دپاره ټول اویلیبل ټولز هغو سره وسره وي. بالادست میډیا لري، بالادست خلق لري، بالادست خلق تربیه کوي، روزي د مشاعرې د سټیج نه واخله، د جومات ممبره پورې خلق خلی خپله بیانیه په خلکو ورته پي. د اهدافو خبره وشوه، اهداف دي مو معلوم دي، د یوه قوم مو پښتون یو قوم یو، بنګش اورکزي خاټک بنوسي ماروت یوسفزي مو پښتون یو قوم یو. د یوه قوم اهداف څه کیدای شي؟ د دنیا د قومونو اهداف څه دي؟ موږ خپله نه پوهېږو، چاته به سترګې وغوړو، چاته زده کړو. د یوه قوم اهداف دا کیدای شي چې کوم قوم په کوم ځای پروت ده، په هغې خاورې او د هغې په وسایلو باندې د هغو مکمل حق تسلیمول. دا د یوه قوم اهداف دي، د موږ قوم اهداف معلوم دي. سل کاله مخکې د موږ مشرانو دا خبره کړې ده. اوس بیا خوشحال بابا ته رسوخ، څه خوشحال بابا تحریک ونه دي؟ خوشحال بابا تحریک دا اوس درست پښتون لکندهار تر ټکا، درست پښتون لکندهار تر ټکا سره یو د ننګ په کار پټه وشکار، بله خبره په دې کې نه. دا د خوشحال تحریک د خوشحال بابا په دې ټاټوبي کې ویلوړ. بیا د ملګرو مننه، اعزاز یې ګڼم د ځوان دپاره. د تقدیم او د تاخیر مسله وشوه، په کور دا اوس دا ټول مو محترم استاذانو مونه مخکې کلام ویلی، زه د دو شاګرد یم، ډېر معمولي دوه شعرونه لیکای شم. بهر حال د خوشحال بابا د شعر نه شروع کوم. څه دا دنیا کسابخانه کړه خدای و ماته، دا دنیا کسابخانه کړه خدای و ماته، پابسته ولاړ په غولي د کساب یم. او بل شعر د خوشحال بابا ده، چې زما په خیلخانې په ولس وشول، چې زما په خیلخانې په ولس وشول، و دې نشي په هندو په مسلمان. او روح خاد د نوابزاده صبح صادق صاحب یو شعر، سلیم صاحب سره دا خبره مو مشترکه ده، چې هغو اول شعر په ټیری کې په مشاعرې کېلو، او د مو د ژوند اولنۍ مشاعره اوس مو نوابزاده صاحب لیدلو. هغه وخت نه ماته دا شعر یاد ده، هغه هیڅ د تا د زلفو منګور ماته چې د شپې په خوب کې، د تا د زلفو د نوابزاده صاحب خپله لهجه وه، د تا د زلفو منګور ماته چې د شپې په خوب کې، چې را کوي هغه ټکونو نه ته ښه خبرې.